السلام علیکم. تاسو به همیشه په هغې نیش باندې کار کوئ کوم باندې چې ویوز ډیر راځي. اگر که هغه نیش ستاسو په کتلو کې خوښ نه وي یا دا قسم ویډیوز جوړولو کې ستاسو هغې کې دلچسپي نه وي خو تاسو به په هغې نیش باندې کار کوئ په کوم باندې چې ویوز راځي خلک یې ګوري. دا یو نیش زه تاسو ته ښیم په دې باندې ویوز په لږ ټایم کې ډېر زیات ځکه راځي چې دا د ماشومانو نیش دی. ځکه ماشومان چې یو ویډیو وګوري هغه ویډیو هغوی بیا بار بار ګوري. نو کله چې یو ویډیو بار بار کتلی کېږي نو د هغې هغه ویوز چې دی هغه بیا ډېر زیات اسمان سره خبرې کوي. دې خو د دې دغه ته وګوره ویوز ته وګوره د دې لانګ ویډیوز چې کوم ویوز دي او شارټس ته هم ګوره. په شارټس کې د دې چې د میلیون کې ویوز دي 6.2 6.6 دغه شانتي 27 میلیون ویوز 24 میلیون ویوز میلیونز کې د دې ویوز دي. د دې جوړول انتهایی آسان دي او د دې جوړولو کې چې کوم ټولز استعمالیږي هغه بالکل مفت دي. ټول طریقه ده په دې ویډیو کې زه ښیم. د دې لپاره چې کوم پرومپټ هغه به تاته ملاویږي زموږ په دې ویب سایټ کې د سرچ په دې ځای کې به ته ولیکي www.tariqpathanofficial.com انټر بټن به ووهي ته به ډایرکټ چې کوم دی زموږ د ویب سایټ ته راشي. دا چې کوم د دې ټایټل دی په دې ویب سایټ کې به بیا ته چې دی لږ غوندې لاندې راځي بره چې کوم دی دا د دې ویډیو انسټرکشنز دي. ټیک شوله پرونټ به تاته ملاویږي کله چې د ګس طرف ته د اسره کرښه شروع شي دا ټیک شولو. د دې ځنه د دې کوم ماسټر پرومپټ دی دا وګوره الټرا ماسټر پرومپټ. د دې دا چې کوم مین پرومپټ دی دا به د دې سر نه شروع کی اخره پورې دا یو بالکل یو غټ او یو لانګ ماسټر پرومپټ دی. دا به ته د دې له رینج واري دا به د کنټرول سی سره ته خپل کلیپ بورډ ته کاپی کی. ټیک شوله دا یو ماسټر پرومپټ دا کاپی کی بیا به راشي دلته کې یو نوی ټیب به کلاو کې دا پلس بټن دا به ووخي دلته د سرچ په دې ځای کې به ته ولیکي ګروک. ټیک شولو دا لومړنی سایټ دی. په ګروک کې هم چې دی ته کار کولی شي او یو چې کوم دی بل کلاوډ چې دی کلاوډ CLAUDE کلاوډ چې دی ډېر بهترین رزلټ دی. په کلاوډ کې هم چې دی ته په دې باندې کار کولی شي. په کلاوډ او په ګروک کې دواړو باندې کار کولی شي. ټیک شو زه به واپس ګروک ته راشم دا کم پرومپټ چې ما کاپي کو دا به دلته کې زه پیسټ کم او ورپسې به زه بیا انټر بټن ووهم. ټیک شو اوس چې دی دا به ماله چې دی دغه راکړي جنریشن به شروع کړي دا ماله 10 آیډیاز راکړي. دا چې د مالو ګور 10 آیډیاز راغله د هر یو آیډیا چې جام دی لږ غوندې هغه ډیټیل هم شته چې کوم د کډ سټوریز ریلیټډ دي. هر یو آیډیا سره یو لږ معمولی غوندې هغه دغه شته دی هغه سټوري شته دی. په دې کې به یو ټایټل ځان له خوښ کې لکه فار ایگزامپل 8 نمبر زما خوښ شو دلته کې به زه سمپل ولیکم چې 8 انټر بټن به ووهم. ټیک شو دینه بعد دا بیا مالا مکمل سټوري راکړي. دا وګوره د دې سر نو شروع شو لاندې پورې د دې 8 نمبر چې کوم ما خوښ کړی ټوله سټوري راکړله سره د مورل چې کله د سټوري اخره کې چې کوم مورل ټیک شو. بیا تا نه دا تاسو کې چې ډو یو وانټ کریکټرز ځکه په دې سټوري کې به کریکټرز هم پکاري ته وایي چې ستاسو کریکټرز پکار ته بوته ولي کې چې یس ما یس ولیکو. د سټوري کې چې کوم کریکټرز دي څلور کریکټرز دي کې دي پانډا دی پکې بیبي الیفنٹ دی پکې ټیک شو لږه شانتي پپی دی پکې مطلب ډاګ دی پکې او یو پکې بیبي کټ دی. دا څلور مین کریکټرز دي د دې کارټون د کریکټرز د بار کم پرومپټ دی درکړل. ټیک شو بیا ته وایي چې ډو یو وانټ cinematic images plus motion prompts تاله د دې لپاره images پکار دي او motion prompts تاله پکار دي ته به ورته وایي چې yes. ټیک شولو yes تا ولیکله اوس دا به تاله چې د images prompts درکړي د دې ټول سټوري چې کوم image prompts دي او د دې ټول سټوري چې کوم motion prompts دي ټول به A to Z تاله درکړي او د دې چې کوم د image prompt دی دا د نورو prompts په شانتي وړوکی prompt نه دا یو هاي دغه دی مطلب غټ prompt دی. دا وګوره سیم نمبر 1 چې کوم دی د دې د ایمیج د هغې سر نه شروع شوی او تقریبا د دې ځای پورې وګوره څومره مزدار غټ پرومپټ دی ماله ولیکو. ټیک شوله دغه شان د دې چې کوم د سین نمبر 1 موشن پرومپټ دی دا ورسره بیا چې دی هغه موشن پرومپټ دی. دا که ته وګورې دغه شان دی بیا د سین نمبر 2 شو سین نمبر 3 د دې یو سټوري دپاره د موږ ولیکل 18 تقریبا 18 پرومپټس ته ماله ولیکل. دا وګوره سین نمبر 18 چې کوم دی دا د دې هغه ایمیج پرومپټ دی. ټیک شوله نو هر یو پرومپټ هم دغه شان دی غټ دی او د هر یو پرومپټ سره چې کوم دی د هغې ریلیټډ موشن پرومپټ دی. دا ټول کډ سټوري کې دا موږ استعمالو. ټیک شوله اوس به موږ داسې وکړو د چې کوم سټوري د دې لپاره به موږ وایس اوور تیار کړو. وایس اوور به موږ د ماشومانو چې کوم دلچسپي په کوم اواز کې هلې په هغې کې به موږ تیارو. ټیک شوله داسې به وکړي چې دا کم سټوري موږ د دې ګروک موږ له راکړی و هغه سټوري ته موږ واپس بره لاړ شو. کوم اټ والا موږ ورکړی و که نه هغه سټوري موږ لومبي کې ځای راکړی و هغې له به موږ لاړ شو. دلته به زه واپس بره راشم دا چې کوم اټ ما لیکلی و دا هغه سټوري ده. ټیک شوله دا ټول سټوري به زه راوالم دلته کې به دا کنټرول سی سره زه کاپي کم دا سټوري به زه چې دی ټیکسټ ټو سپیچ ته زه اړوم. ټیک شوله دا به اول موږ ټیکسټ ټو سپیچ ته واړو په خپل هم ویلی شي او په ای باندې چې دی موږ الریډي کار کوو نو موږ به په ای باندې واړو. دلته کې به راشي نوی ټیب به کلاو کړي دلته کې به ته ولیکي aistudio.google.com. ټیک شو دا الریډي دې باندې تاسو کار کړی دی نو دې کې چې کوم دا ټیکسټ ټو سپیچ دا بټن دا یو به ووخي او په دې کې مختلف دا دوه پکې پیډ دي دې کې چې دا یو پکې فری دی. ټیک شو
په دې کې به راشي، په دې کې به ځان له اوازونه هم ته ځان له بلا شي وګورئ چې کوم دي پکې د ماشومانو ریلیټډ دي هغه پکې دغه کړي. ښه دلته کې به واپس د زموږ د ویب سایټ ته راشي، دلته کې د بل چې کوم ماسټر پرومپټ دی دا به پرېږدي، لاندې یو بل پرومپټ دی وایس سټایل انسټرکشن. ٹھیک شوله، دا پرومپټ چې دی دا د وایس لپاره دی. دا پرومپټ د ځان سره کاپي کړي، واپس به راشي دلته کې ګوګل اي آی سټوډیو ته، او چې کوم دا ځای دی په دې ځای کې به دغه یو پرومپټ پیسټ کړي. ٹھیک شوله، دا به پکې کنټرول وي وخی، دا به دلته کې پیسټ شي او بیا به چې دا رن بټن ووهي. د اوایس ته اوس صرف تاسو غوږ کېدئ. ښه د دې چې کوم د وایس دی دا بالکل کارټون ریلیټډ وایس دی. One sunny morning, baby kid found a beautiful glowing carpet in the garden. His eyes ٹھیک شوله، دا کارټون ریلیټډ وایس تیار شو. دا ډاونلوډ بټن دا به ځان سره ډاونلوډ کړي. دا به بیا موږ وروسته په دې کارټون باندې د پاسه ایډجسټ کوو، دا به موږ لګو. ښه اوس بیا موږ کوم کریکټرز تیار کړي دي هغه پانډا او پانډا بیبي یا بیبي کټ، دا به اوس موږ د دې کریکټرز تیارو. دا به کنټرول سی سره کاپي کړو، دلته کې زه راغلم نوی ټیب مې کلاو کړو، دلته ما ولیکو ویسک اي آی لومړنی سایټ ما کلاو کړو. دلته کې به خپل جیمیل چې دی دا به لاګین کړي، براوز ګیلري دا بټن به وخی، بیا به انټر ټول وخی. اوس دلته کې موږ یو کریکټر چې دی هغه موږ تیارو. دلته کې به دغه پرومپټ چې دی دا به دلته کې پیسټ کړي، او دلته کې چې کله د کریکټر تیارې نو د کریکټر تیارولو لپاره چې دی ته به دا یو ریشو استعمالوي. ٹھیک شوله، موږ لا سین نه تیارو، موږ صرف کریکټر تیارو، موږ به دا سکیر والا دغه کوو، دې به اخلو. دلته کې به دا لاک بټن دا پسې ووخي، بیا به چې دی انټر بټن ووخي، نو دلته کې به اوس موږ سره یو وړوکی کریکټر چې دی دا موږ سره تیار شي. چې کوم پانډا بیبي پانډا دی هغې تصویر تیار شو. دویم نمبر کریکټر چې کوم دی دغه دی بیبي ایلیفنټ شو. د بیبي ایلیفنټ چې کوم پرومپټ دی به راولي، دا به دلته کې راشي ویسک ته. چې کوم لومړنی پرومپټ دی دا به دې لرې کړي، کنټرول ای به ووخي، دا به دغه شي، دا به دې کنټرول ای سره زه لرې کړم. دا بل چې کوم پرومپټ دغه کو کاپي کړو، دا به دلته کې پیسټ کړم، انټر بټن ووهم، نو چې کوم دویم تصویر دی دا به هم ما سره تیار شي. ٹھیک شوله، بیبي ایلیفنټ چې دی تیار شو. دې طریقه دا چې کوم نور دوه پرومپټس دا به هم څه تیار کړم، بیا تاسو سره زه په دې باندې وروسته خبره کوم. ٹھیک شو، دا ټول کریکټرز ما تیار کړل، دا درې وړاندې کریکټرز دي دا هم تیار شو، چې کوم وایس دی هغه هم تیار شو، ټول زما اوکې، هر یو څیز چې دی زما اوکې شو. اوس به چې دی اوس به موږ د دې چې کوم ویژوالز دي هغه به موږ تیارو. د دې لپاره چې کوم دی لومړی دا ویسک به موږ په دې باندې پوهیو چې دا ټول کریکټرز دا کریکټرز دي، د دې نه علاوه نور کریکټرز به پکې نه راولي. نو سبجیکټ ته به دا ټول کریکټرز زه ډریګ کړم. ګوره لومړی چې دی ما سبجیکټ ته ډریګ کړو، دغه شان دا کوم پپي دی دا ایلیفنټ دا ټول به زه یو ډریګ کوم، داسې به دا راونیسي او دې سبجیکټ کې به دا داسې پرېږدي، دا به دلته کې دا انالایز کوي. ٹھیک شوله، نو مزید چې دا څومره کریکټرز دا به ټول زه دې کې دغه کوم ورپرېږدم. بیا چې کله ویسک اي آی چې کوم سټوري مال تیارې هغه به د دې مطابق هغه کې چې کوم کریکټرز دي هغه به په دې باندې تیارېږي. الریډي تاسو په دې باندې پوهې، په دې باندې الریډي موږ ویډیو جوړه کړې ده. ٹھیک شوله، دا ټول انالایز شو، ټیک ورته وشو، دا ټول تصویرونه چې دا په سبجیکټ کې ورچې، دا ور سبجیکټ ورته بره لیکلی دی، دا موږ سبجیکټ کې ورچو. ښه دا بچره هم په سین کې موږ نه ورچو، ځکه چې موږ سین سره ځپل حال څه کار نشته. ٹھیک شوله، ښه اوس به راشي چې کوم هغه 18 پرومپټس دی ګروپ موږ له ریډي کړي، په هغې کې به موږ شروع کوو د سین نمبر 1 نه. سین نمبر 1 ته زه رالم، د دې چې کوم د امیج پرومپټ دی لومړنی دا به ټول د هغې سر نه راوالي، د دې سره پورې به راشي کوم د دې ایموشن پرومپټ دی دا به فی الحال نه رالي. امیج پرومپټ دی دا ما راواغستو، دا به کنټرول سی سره کاپي کړي، واپس به راشي دلته کې ویسک ته. دا چې کوم د زوړ پرومپټ دی دا به دې لرې کړي، دا به ډیلیټ کړي، او چې دا اوس ما دغه کو کاپي دا به دلته کې پیسټ کړي. دلته کې به ځان له ریشو خوښه کړي، د ټیک ټاک دپاره خپل ریشو ده، د یوټیوب دپاره خپل ریشو، دا به خوښه کړي، ورپسې به د لاک د بټن ووهي. ټیک شو، بیا به چې دی انټر بټن ووهي. دا چې دی اوس به موږ له لومړنی سین چې دی هغه به دا موږ له تیار کړي. لومړنی سین چې دی هغه تیار شو، درې وړاندې تصویران پکې دي، بیبي کټ پکې ځکه نشته چې هغه لا فی الحال سټوري کې نه دی راغلی، وروسته به پکې راځي. دا به تاله دوه تصویران دغه کې تیار کړي، یو به پکې ځان له خوښ کړي او هغه کې د ځان سره ډاونلوډ کړي. ډاونلوډ بټن دا بټن دا به ووخي، دا تصویر به تا سره ډاونلوډ شي. په دې طریقه به زه واپس راشم ګروپ ته، چې کوم سین نمبر 2 دی، د سین نمبر 2 چې کوم امیج پرومپټ دی دا به راولي، دا به د کنټرول سی سره کاپي کړي. موشن پرومپټ به وروسته موږ خبره کوو، دا به هم دغه شانتې راولي، دلته کې به دا پیسټ کړي او تصویر نمبر 2 به هم تیار شي. په دې طریقه به ته راشي ګروپ ته چې دا څومره هم سینز دي 1 2 3 اپ ټو 18 سینز دي، ټول 18 سینز چې دی دا به 18 نه له تیار کړي. او د دې چې کوم موشن پرومپټس دي، موشن پرومپټ به څنګه دا موشن پرومپټس به موږ ویډیوز جوړو او مکمل مفت. ښه را به شي نوی ټیب به کلاو کې، دلته کې به ولیکي میټا اي آی، انټر به کې لومړنی سایټ ته ښکاري میټا اي آی، دا به ووخي. خپل جیمیل ته نه غواړې به جیمیل به پکې لاګین کړي، او ټي وي ته ستا جیمیل ته به او ټي وي لاړ شي، دا به لاګین شي. بیا چې دی وایبس بټن ووخي، د انیمیشن دپاره به وایب ووخي. دلته کې چې دی دا ریشیو ده دا به لول زه یوټیوب ته واړم، ځکه موږ یوټیوب دپاره جوړو. بیا چې د ایمیج ده دا به زه ویډیو ته واړم، موږ ویډیو جوړو. اوس چې کوم تصویر ته تیار کړی دا پلس دا نشان دا به ووخي، یو تصویر به دلته کې راخیږي. فار ایگزامپل دا لومړنی تصویر دی، دا به زه دلته کې دغه کوم اپلوډ کوم دا راوختو، دا لومړنی تصویر دی. لومړنی تصویر سره چې کوم ریلیټډ لومړنی موشن پرومپټ دی
لکه سین نمبر 1 نو سین نمبر 1 سره دا ریلیټډ باندې موشن پرومپټ دی دا به کنټرول سی سره کاپی کی او لاړ به شي میټا ای ته دا بدل کې ور سره پیسټ کی دا مادل کې کنټرول سره پیسټ کو بیا چې دا انیمیټ دا بٹن دا به وخم نو دا لمنه تصویر چې کم دی دا غینه به دا انیمیشن جوړ کی انیمیشن مطلب ویډیو بتی جوړ کی په دې طریقه چې څومره پرومپټس دي دا ټول پرومپټس بدل کې راخیږي میټا ای ته او دا چې کم متعلقه پروډاوګر ویډیو ته ریډي شول اسونه مزدار ویډیو د کټس د پاره دا ټول پرومپټس چې دی دا د دینه بل تصویران جوړ کی بیا چې دا کم ریلیټډ موشن پرومپټس دا غینه میټا ای ته راولي دا غینه ویډیوز جوړي دا ټول ویډیوز به چې دی 18 په 18 دا به ریډي کی او دا به بیا خپل کاین ماستر تاسو سره لپټاپ کې به یا کاین ماستر بدر سری یا بدر سره چې دی کیپ کټي هغه ته به ورواچي یو بل پسې به ورولګي او چې کم اډیو ته ریډي کړي دا په د پاسه بیا ولګي نو ستا چې دی د کډ سټوریج دی دا مکمل تیار شي په دې باندې ډیر زبردست ویو راځي